دا ژوندون تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو کتونکو سلامونه ستړي مشي وخت نو پخیر خدای دې وکړي چې روغ جوړ به اوسئ د کرکټ مینوالو تاسو ته ښه زیری دا راچې دی 2023م کال کپ افغانستان ته راوړل شوی هغه ټراپی چې نور هیوادونه د حمله شوی خو خوشبختانه افغانستان ته هم راغله او افغانستان کې په مختلفو سیمو کې د افغانستان د ننداري ته وړاندې شو خو نن رسنیو ته موقع ورکړل شو او دغه ټراپی دلته په خپله کرکټ بورډ کې او د افغانستان په کرکټ میدان کې ننداري ته کېښودله نو تاسو هم د افغانستان لپاره همیشه دعاګانې وکړئ او خپل لوبغاړي وهڅوئ تر څو دغه د کرکټ ټراپی یا جام په دایمي توګه افغانستان ته راوړو انشاءالله چې زموږ لوبغاړي د هیچا څخه کم نه دي او همیشه وخت هر وخت یې کوښښ کړی موږ ته میدانونه ګټلي نو دا ځل به هم د خیر سره په نړیوال جام کې لوبې ګټو او د دې کوښښ به کوو چې دغه کپ افغانستان ته راوړو نو راځئ چې د کرکټ بورډ د څو مسؤلونو خبرې هم واورو چې هغوی په دې اړه باندې څه وایي تاسو هم راسره ملتیا وکړئ رحمان رحیم په پیل کې د رسنیو ټولو همکارانو ته خراغ لاس وایم د افغانستان کرکټ بورډ کارمندان او زموږ پخوانی اتلان څوک چې دلته ناست دي تاسو ته هم خراغ لاس وایم تاسو پوهیږئ چې د 2023م کال کرکټ نړیوال جام پرون سهار چې د سپتمبر 8 نیټه وه کابل ته راوړل شو او د یو لوړ دولتي پروتوکول سره د کابل هوایي ډګر نه د افغانستان کرکټ بورډ د بدرګه شو او سرنګه چې ورته د افغانستان کرکټ بورډ د رسنیو څانګې او کوم هغه ایونټ چې ارینج شوی و د هغې له مخې کوم پلان چې ورته نیول شوی و په لومړي سر کې پرون د کابل ځینو مشهورو او تاریخي سیمو ته یوړل شو کله چې جام کرکټ بورډ ته راغله کرکټ بورډ کې یو لړ مراسم ترسره شو له دې ځای نه بیا دا جام یوړل شو د دارالامان قصر ته هلته هم د کرکټ د مینوالو نندارې ته وړاندې شو د دارالامان قصر نه بیا مونږه دغه جام یوړو د بابر بڼ ته د بابر بڼ کې هم نندارې ته وړاندې شو وروسته له هغې مونږ لاړو پغمان ته پغمان کې هم په قصر پغمان کې نندارې ته وړاندې کړه له هغې ځایه سفر ادامه پیدا کړه د پغمان درې ته لاړو او د پغمان درې نه چې بیرته راستانه شو د بالاباغ قصر ته قصرونو ته ولاړو هلته هم مونږ دغه یاد جام نندارې ته وړاندې کړه دا د ویاړ ځای دی چې د کرکټ نړیوال جام دریم ځل لپاره افغانستان ته راوړل شو لومړی ځل په 2015 کال کې راوړل شوی و وروسته له هغې په د 2019 کال نړیوال جام راوړل شوی او دا دی له نیکه مرغه 2023م کال نړیوال جام هم افغانستان ته راوړل شو د خوشحالۍ او ویاړ ځای دا دی چې د افغانستان ملي لوبډله پرته له دې چې کوالیفاینګ راوند لاری دغه جام ته لاره پیدا کی د خپل خو لوبو په ترسره کولو باندې په اتومات شکل دغه جام ته لاره پیدا کا چې دغه جام به د 15 اکتوبر نه په هندوستان کې پیلېږي بلې لکه څنګه چې تاسو جریان کې استئ دغه جام افغانستان ته سفر د دې د سپتمبر په 8 نیټه او 8 نیټه دغه دوه ورځې وخت مونږ ترکل شوی نو نن دغه جام د سفر دویمه ورځ وه
نن سهار دغه جام په لومړي سر کې ماهی پر ته یوړل شو، هلته نندارې ته وړاندې شو. له ماهی پر نه بیا د مزار شریف ته بلخ ولایت ته لاړو، هلته په روضه شریفه کې نندارې ته وړاندې شو. او همدارنګه د روضه شریفې وروسته په بلخ ولسوالۍ چې ډېر یو تاریخي ولسوالۍ ده، ډېرې تاریخي سیمې او زیارتونه پکې شتون لري، هلته هم دغه جام د نندارې لپاره یوړل شو. نن د دغه جام وروستۍ ورځ ده. تاسو پوهیږئ چې صرف دوه ورځو لپاره دغه جام افغانستان ته راوړل شوی و، که څه هم تاسو په جریان کې استئ چې له کرکټ نړیوال شورا له خوا نه موږ ته آریانا تلویزیون رسما معرفي شوی و، ولې د کرکټ بورډ مشرتابه په مشوره باندې موږ وغوښتل چې تاسو ته هم وخت درکړو. نو همدارنګه نن موږ دغه لنډ سیشن، دغه لنډه ناسته په دې خاطر برابره کړې وه چې نورې رسنۍ چې په کابل کې شتون لري هغوی هم راوغواړو او دغه جام ننداره وکړي. نن د دې جام د سفر وروستۍ ورځ ده. سبا ته به دغه جام بیرته د کابل څخه متحده عرب امارات ته انتقالیږي. دقیقا په اوله کې چې د دغه جام د سفر د هیوادونو لیست خپور شو، د افغانستان نوم پکې متاسفانه نه و، ولې د کرکټ بورډ د رهبرۍ په هڅو باندې دوی وکولی شول چې هغوی ته قناعت ورکړ او بالاخره افغانستان هم د دغه سفر په لیست کې شامل شو. ډیر خوشاله یو چې دغه جام جهانی چې دلته په د افغانستان په کرکټ میدان کې دلته شتون لري ډیر غټ اهمیت لري. هغه وخت موږ درې دی از کوم وخت کې ما چمن زوري شروع کړه به دي، یعنی بامو مشکلات بامو زحمت عملی یک اپ شمار یې جمی بینین. نو ډیر د خوښۍ زیاده ټول هیوادوالو ته، د افغانستان کرکټ بورډ ته، د افغانستان د کرکټ مینوالو ته، ټولو ته د دغه کپ زور د مبارکي ویم. او د دوی څخه به د ما دغه دعا وي، غوښتنه به مې چې خپل اتلان په دغه جامع جهانی کې لکه د تیر وختونو په شان په خپلو دعاګانو کې یاد وساتي. را به شو د تیاري لپاره انشاءالله لوبډله ورته پوره پوره آمده ده. او د افغانستان غوراوي کمیټې تقریبا دغه ډیر وخت نه چې د موږ ټارګټ دغه ایشیا کپ و چې که بیا بل وخت هغې باندې به موږ غږېږو چې څه بدقسمتي به ورته ووایو، خو د جامع جهانی لپاره باید یو بهترین لوبډله دوی ته په لاس باندې ورځي چې هغه موږ منتخب کړو او کوم میدانونو کې چې د موږ لوبې دي د هغې میدانونو په کتو سره او د هغه کنډیشن په کتو سره هماغسې یو لوبډله ورته منتخب کړو. انشاءالله پر امید یو چې د افغانستان لوبډله به د تیرو دوو جامع جهانی چې په 2015 او 2019 کې سوی د هغې په پرتله باندې انشاءالله پوره امیدوار یو چې ښې لوبې به ترسره کړي. نو تغیراتو خیر دغه خو بیا دغه پروسس به ټول هغه سلیکشن کمیټي ته به وریدو، ځکه چې د افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن هلته چې څومره اداره او د افغانستان د کرکټ مینوال د افغانستان د ټول هیوادوال د موږ تاسو ټولو په مشترکه به دغه سوچ چې داسې یو لوبډله ورته منتخب شي چې هغه د افغانستان په هغه حقیقي توګه باندې دوی هلته د دې نمایندګي وکړي. نو دا به سلیکشن ته پرېږدو. تر دې نه مخکې چې ما دا خبره وکړله یو ډیره اوږده مرحله وه، نو اوس هغه وخت رارسېدلی ده چې دغه جامع جهانی دپاره هغه بهترین لوبډله کوم چې د هندوستان په هغه کنډیشن کې په کار راځي او په هغه میدانونو باندې په کار راځي هغه به انشاءالله منتخبیږي.
قدرمن لیدونکو ډیر زیات مننه کوم تاسو خو د 2023 کال نړیوال کپ ولید چې افغانستان ته راوړل سو او د افغانستان کرکټ بورډ نه ډیر زیات مننه کوم چې په شاندار مراسم یې دغه کپ دلته خپل لیدونکو ته وښو د سول یو البته کابل کې وانرنګ مزار شریف کې ننداري ته وړاندې ک نو احمدزی صاحب راسره احمدزی صاحب دغه کپ چې دلته افغانستان ته راوړل سو مخکې مې یادونه وکړه چې دا کپ د کرکټ بورډ په هڅو باندې افغانستان ته راوړل شي مخکې تر دې دغه کپ ولې افغانستان ته نه دلیل یې سو امنیتي ستونزې به کوم بل دلیل و چې افغانستان ته نه راوړل کېږي بیا تاسو خپل کوښښونه وکړه او دغه کپ هم دلته راوړ بسم الله الرحمن الرحیم اول خو د کرکټ بورډ نه مننه او مخکې مې دا خبره کړې وه چې د افغانستان کرکټ د نړۍ په سطح باندې اوس یو نوم لري او د افغانستان دا حق لري چې دغه کپ دلته راوړل شوی وای دا چې مخکې مې یادونه وشوه دا چې د سفرو منه نوم غږ دقیق معلومات مات نه شته خو په هغه لومړي لیست کې وای دا نوم نه و د افغانستان دا چې نړیواله شورا څه په کومو وجه باندې دا لیست کې نه و چې ولې خو د افغانستان د کرکټ بورډ په هڅو باندې دغه د دلته راورسېده نور زه داسې فکر نه کوم که داسې کومه ستونزه به چې یا به امنیتي ستونزه ورته وه یا به کوم داسې کوم مشکل و نو دا چې هر څه هغه مشکل و هغه به بیا د کرکټ بورډ مشرتابه او آی سی سي ته به بیا معلوم و بالکل احمدزی دا چې تاسو همیش د لوبډالو سره یاستئ همیش د لوبغاړو سره یاستئ لوبغاړو سره ډېر شناخت لري بلدتیا لري دغه کپ ته نړیوال جام ته دوی څومره خوشحاله دي او څومره تشویق دي تاسو همیشه ورسره یاستئ او د هغوی هڅونې د هغوی هغه منډې ترړې ګورئ واقعاً چې د دغه جام جهاني لپاره غټول سوچ او فکر چې یو دغه شیا کپ هم د دې تیاری لپاره نو اوس هغه وخت رسیدلی ده چې لوبغاړي هم ځان به ذهني ورته مدی دوی ته باید فزیکي ورته مدی او یعنی هغه باندې نور باید ونکو چې موږ دغه لپاره تیار نو ځکه چې د افغانستان کرکټ بورډ او د افغانستان لوبډلې تر ډېر وخت نه د جام جهاني لپاره ډېر لوبې وکړلې او دې نه مخکې به داسې ویل کېده چې یعنې غټ ټیمونو سره موږ پاکستان سره سیریز وکړو موږ سریلنکا سره وکړو بنګلادیش سره موږ وکړو کپ موږ یعنی پوره پوره ورته تیاری ورته ان شاء الله نو د ټول لوبغاړو همدغه خواهش او ارزو ده چې په دغه جام جهاني کې اوس دا فکر کوم چې د تیر دو جام جهاني 15 کې چې وو په استرالیا کې وو چې موږ هغه پیچونو کنډیشن سره بلد نه وو په انګلستان کې چې وو هلته هم هغه کنډیشن او هغه سوینګ او هغه د پیچونو اندازې سره خو دې ځل باندې د ما په شمول باندې باید نه کرکټ بورډ او نه لوبغاړي باید هغه بانه وکړي چې یعنې موږ ورته پوره پر آمده نه وو بالکل احمدزی صاحب دا چې افغان لوبډله پیاوړې ده تر دې جام ځان رسولی دا موږ دپاره د افغانستان ولس دپاره د ویاړ او د افتخار ځای دا ټول ستاسو او د کرکټ بورډ هڅې دي یوه آخري پوښتنه ده که چیرې افغانان کوشش وکړي ستاسو په شمول باندې او د کرکټ بورډ مسؤلینو په شمول باندې دا کپ افغانستان ته راوړلی شو او که نه خیر دا به اوس وخت نه وړاندې خبرې او که رښتیا ووایو هغه سټیج کې اوس موږ نه یو چې موږ د کپ د ګټلو هغه ته لاړ شو خو دا ناممکنه نه ده په کرکټ کې داسې موږ نشو ویلی چې یعنې بالکل یې نشو ګټلی او هغه دعوې به هم اوس نه کوو چې یعنې دغه کپ به خامخا ګټو لکه مخکې چې ما وویلې دوه جامې جهاني کې چې موږ سره کوم لوبې وکړې دوه جامې 15 او 19 کې د هغې په پرتله باندې دغه کنډیشن ته په کتو باندې باید موږ ډېرې ښې لوبې ترسره کړو او حد یا کل کم از کم باید چې ښې لوبې معنا به دغه معنی چې داسې یو مرحلې ته ځان ورسېو چې دغه جامې جهاني په هغه لومړي څلورو یا 15 ټیمونو کې د افغانستان نوم د جامې جهاني ته ختمېدو وروسته باید په دغه لیست کې بده شامل وي ډیر زیاته مننه احمدزی صاحب خوشحاله اوسئ مننه قربان مو شم لیست نه قدرمن لیدونکو دا چې نړیوال جام افغانستان ته راغلی او بیا د کرکټ بورډ څخه ډیر زیاته مننه کوو چې د افغانستان تاریخي سیمو ته دغه جام وړی ده دا د ویاړ او د افتخار ځای ده دا دریم ځل ده چې دغه جام افغانستان ته راوړل کیږي او بیا نن خوشبختانه رسنیو ته دا موقع دا وخت ورکول کیږي چې دغه جام نن دلته د رسنیو ته نندارې ته وړاندې کی نو موږ هم ډیر زیات دې ته خوشحاله کیږو چې دغه سیو جام نړیوال جام د نورو هیوادونو په شمول افغانستان ته هم راوړل کیږي خو منګه پاک پروریاست همیشه غواړو هیله مو د ارزو مو چې زموږ لوبغاړو ته قدرت قوت او پیاوړتیا ورکړي ترڅو دغه جام همیش د افغانستان تر راوړي او دغه جام ګټون کی شو دا چې دغه جام ګټل کرکټ د پاره د هڅو د پاره زیار د پاره کومه سخت خبر نه ده نو ان شاء الله چې زموږ لوبغاړي هم دې ته آماده دي دې ته چمتو دي چې دغه کپ افغانستان تر راوړي نو ډیر زیات هم نه کوم د ټولو هیوادونو څخه چې همیشه د کرکټ د پاره دعاګانې کړي او کرکټ هڅول ده ډیر زیاته مننه